غرګک تلویزیون په خاصه توګه د غختلتیا ورزشی خبرونه زړونو مینوالو سلام ستړي مشي امید می دادی چې تاسو به کوی دا د لونه زندوروسته د غختلتیا خبرونه د ازل درته د خوست مرکز اړوند تنیوال پارک پر فوټبال لوبغاړي کې چې دلته د نن د ماتون بابا او خبشکلو ټیمونو ترمنځ د فوټبال لوبه ترسره کیږي تاسو هم را سره تر پایه وګورئ د خبرونه کوربه مو زه کوم کې یم د کمرې تر شا رفیق رضا مې ملتیا کوي کچیرې د خبرونه تر پایه سره پاتې شوي د لوبغاړو خبرې او د ترڅنګ به ښکلي شټونه را سره وګورئ تر پایه مو ملتیا وکړئ که یم یو رضا له تاسو سره دي خبرونه که درمندو مینوالو بیا هم په خیر راغلی را سره څنګ کې د دې سیالیو یو ترتیب کوونکی را سره دی له ده سره خبرې کوو په پیل کې نوم مو نوم یې احسان الله دی تخلص مې اجران دی د خوست مرکز غړندي کلی اوسیدونکی یم اجران صاحب د سیالیو جوړولو څخه مو موخه څه وه یو خو په خوست کې فوټبال ډېر په ټیټه سطحه روان و موږ غوښتل مې چې د ټورنمنټ جوړ کړو کیدای شي د سره د فوټبال رشد وکړي د فوټبال لږ پرمختګ وکړي د فوټبال د پرمختګ په خاطر مو دا ټورنمنټ په لاره اچولی دی په دې ټورنمنټ کې له تاسو سره څومره ټیمونه ګډون لري او څو لوبې شوي دي او څو ورځې کیږي په دې ټورنمنټ کې تر تقریبا 500 ټیمونه پورې موږ سره ګډون کړی دی او اوس تر اوسه پورې شپږ لوبډلې 12 لوبډلې د شپږ لوبډلو بریا خپله کړې ده دویم راوند ته تللی دی او شپږ لوبډلې د دې ټورنمنټ دی هغه ناوتلی دی بهر شوي دي ستاسو د دې ټورنمنټ مالي لګښت څه ډول دی تاسو هغه عواید له کوم ځایه ورته لاسته راوړئ او په راتلونکي کې به هم داسې ټورنمنټونه جوړوئ که نه همدا کافي و نه انشاءالله موږ په راتلونکي ټورنمنټونه ملي عواید خو یې دغه دي د هر ټیم نه موږ 1000 روپۍ افغانۍ داخله اخلو او شل نفره دي هر ټیم لوبغاړي ټیکټ معاف دی د پارک په مسؤولینو سره مو دا خبره کړې ده شل نفره ټیکټ معاف دی موږ 1000 افغانۍ په داخله یو ټیم نه 1000 روپۍ اخلو په دې کې 900 روپۍ موږ هر ورځ لپریانو ته ورکوو کچیرې داسې وشي له تاسو سره ملي تجار په دغو سیالیو کې د مالي مرستو کې یا په راتلونکو کې نورو ټورنمنټو ته تاسو ته د مالي مرستې لپاره هغه مادیات درکړي تاسو په اند به د فوټبال په لوړوالي کې یا د فوټبال د سیالۍ ته په وروسته وده کې څومره مهمې وي دا ډېرې مهمې دي ځکه تاسو که نورو ولایتونو وګورئ هلته ملي تجاران دي د لوبغاړو لپاره ښه ښه ټورنمنټونه په لاره اچوي او ښه ښه برنامې ورته جوړوي خوست کې د په دې برخه کې ملي تجاران دي که کوم ادارې دي او ډېرې سستې دي په ورزش ته هېڅ توجه نه کوي له ټولو ادارو ملي تجارانو مې دا هیله ده چې ورزش ته په ورزش نه پانګونه وکړي دلته په خوست کې ښه ښه ورزشکارون موږ لرو خو شي دي پانګونه نشته او چې نورو ولایتو کې به ځای وکړي موږ ښه ښه ټیمونه لرو د فوټبال ښه کلبونه لرو د کرکټ ښه کلبونه لرو ښه منتخبې لوبډلې لرو د نورو ولایتونو منتخبې لوبډلې سره که تجار دی که یو ولایت غټ چارواکی دی که ولي دی ټولې ښې ښې مرستې ورسره کوي او زموږ سره هیڅوک په دې برخه کې هیڅ مرسته نه ده شوې او نه چا کړې ده تر اوسه پورې او نه دا تمه دوی لرو چې موږ سره به دا مرسته وکړو په دې هیله چې د خوست ملي تجارانو او سرمایهداران تاسو ته په دې برخه کې پوره پام وکړي نن درچان څومره خوښ دي موږ خو یې ګورو ځینې راغلي هم دي راځي به هم د دوی دپاره دا سیالۍ څومره مهمې دي او څومره دوی خوند ترې اخلي پارک داسې یو لوبغاړی دی په دې کې نورې ساتیرۍ هم ډېرې دي تر اوسه پورې د فوټبال اولنۍ لوبې دي دومره څو زیات ټورنمنټونه شروع دي دلته تماشا لږه کمرنګه ده خیر ټورنمنټونه چې تېر شي بیا دلته تماشا ښه کېږي او تماشې موږ دا د خلکو په غوښتنه جوړ کړی دی موږ نه به خلکو غوښتنه کړی چې دا ټورنمنټ په لاره واچوه چې موږ سا تېر شي او فوټبالرونه هم لوبې وکړي د غرکښ تلویزیون فکر نه کوم چې تاسو ته د کومه بله رسنۍ راغلي وي داسې برنامه یا څه که نه له غرکښ څه ویل لرئ د غرکښ څخه مو څه غوښتنې دي په راتلونکي کې ځکه موږ د سپورټ کوم ټیم چې دی تل تاسو سره همکار یو د غرکښ ته مو ویل څه دي د غرکښ تلویزیونه ډېره مننه چې دې روغلی موږ سره د موږ غوښتنې ومنلی او د نورو سره شریکوي ډېره مننه ترې کوو هر کله راشئ قربان شم مننه قربان غرکښ ته تل تاسو سره دی مننه خوښ شو تاسو ته لا بریا مننه ژوندی دې قربان له غرکښ څخه غختلتیا دوام لري تاسو د فوټبال په زړه پورې شاټونه وګورئ
بیا هم په خیر راغلی له غرغښت تلویزیون څخه غښتلتیا ورزشي خپرونه ده. زه کیومی یمه د کمرې تر شا مې رفیق رضا ملتیا کوي. راسره څنګ کې د فوټبال یو داسې لوبغاړی دی چې تقریبا درې لسیزې یې فوټبال وهلی دی. نو دای په فوټبال کې کافي تجربه لري او فوټبال یې ښه زده دی. له ده څخه لومړی نوم پوښتو، نوم مو څه دی؟ سلام اسي امید نومېږم. د دې نه اول د غرغښت تلویزیون لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه نیکې هیلې یم. مننه قربان امید وروره. تقریبا تاسو وویش اتویش کاله کیږي فوټبال وهئ، تر اوسه پورې مو فوټبال لومړی چیرته زده کړی و او فوټبال څخه څومره خوند اخلئ تر نن ورځې پورې؟ ځکه اوس خو ډیر کافي تجربه به پکې لرئ، وویش کاله هم په خوله یادېږي. سلام اسي، فوټبال خو رښتیا بهترینه رشته ده او موږ ډېر بېخي ډېر خوښېږي. موږ خپله په خوست کې فوټبال ولی دی، هغه د وخت طالبانو کلبونو وخت کې دومره مساعد زمینه نه وه مساعده چې موږ دا رقم میدونونه ولري یا پرمختګ نه و شوی عموماً کې، ځکه چې هغې د دغې سپورت سره زمینه حکومت نه برابروله چې خلک یې ته زمینه برابره کړي. نو ایس خو الحمدلله ډیر رضایت لري. زه اته ویشت کوله کېږي چې فوټبال وایم او ایسه ژړنې زمن لرم افهمه چې د ورزش په اساس زه ایسه فیره ورزش کوم. داسې نه یم چې زه اتلس کلن نه یم. نو اول خګړه خې دغه دو چې هر څوک چې ورزش کوي، ورزش رښتیا چې زمین د صحت دی. په فوټبال کې شپږیزې هوهی شي که نه څلوریزې؟ سلام اسي، فوټبال خو شپږیزې څلوریزې نه لري. هغه کرکټ رشته دو چې شپږیزې څلوریزې لري، ځکه چې هغه کې ښه ښه بیټسمنون شته شپږیزې هم ویلی شي. فوټبال خو ګولونه لري چې سږ ښه ګول ووایي یا ښه شاټ ووایي، ځکه چې ښه شاټرون هم شته. شاټ که شوټ؟ شوټ یعنې شاټ شوټ دوړه یو هغه لري که نه. خو یا څیک دی چې شوټ، څیک دی چې شاټ. تاسو په فوټبال کې کوم رول لوبوئ؟ څوک په دې کې دفاع کوي، څوک سنټر کوي؟ نه زه خو خپله عموما کې د اولین نه مې د سنټر رشته خوښه ده. زه سنټر کوم هر وخت. سنټر لوبغاړی کومه دنده لري؟ سنټری خو هغه لوبغاړی دی چې دفاع نه مخته بال دی، باید یا په ګول شاټ کې یا یې فرورډ ته ورسوي. دا د منځ وظیفه د سنټر وظیفه یې دادو چې څه رقم وکړی شي چې دی پر بال تقسیم کړي، بازي جوړه کړي. نو ډیر مسؤلیت دی دی په بازي کې، ډیر مسؤلیت سنټر لري چې ښه سنټریون ولري، هغه کړی شي چې هغه ټیم ښه بازي مخته یوسي. او زه وایم چې له ده څخه به د ګول کیپر دنده مهمه وي، ځکه که هغه ووایي چې زه ګول کیپري نه کوم بیا خو ګول خالي شو. داسدی چې عموما ټیلې مهمې وظیفې دي، ځکه که دغه یولس لوبغاړي دي دا ټیل مهم دي. که یو رښتیا ده که غلطي ګولي یو عادي غلطي وکړي ګول کیږي، هغه ټیم مکمل شکست خوري. خو ټیل هغه دي په هر یو، ځکه سنټر فارورډ که فارورډ ګول ونه کړي دي ته چانسي دی، هغه خطو کې چانسي نه خطو کې یعنې ته نشي کړی چې کامیابۍ ته لوړ شي. نو په ټیل یولس لوبغاړي په ټیل مهم دي او ټیل خپل وظایف باید اجرا کړي، ښه اجرا کړي. زه تقریبا په رسنیز ډګر کې په ډېره کمه موده کې ډېرې زیاتې خاطرې لرم. نو ته به حتماً په اته ویشتو کالو کې زیاتې خاطرې لرې. یوه خاطره خو حتماً درنه اورو چې داسې خاطره وي چې په فوټبال کې درنې تېرې وي یا په سنټر کې د دفاع په ځای کې ولاړ وي یا ډار شوی وي یا غورځېدلی وي. بلکل، زه رښتیا ده چې مو اته ویشت کوله فوټبال ولی دی، ډېر نرم فوټبال وایم. نه دي په زړه مې نه دي چې څنګه مې خو کړي دي. خو یو وخت کې زه ګلزاره کا کې په یوه بازۍ کې جګوم، کله مې چې سنټر کې وم فوټبال مې چې وخو شاټ مې چې ویو دی دفاع روغلو، زه یې په دغه ځینې په د ګنډا سخت یې وولم. فکر مې کو چې مو ویو چې مو دغه هیڅ زه هغه بې هوشه شومه. نو ډېره بده خاطره لرم تر نن ورځې پورې، د هغې درد زه لرمه. ما فکر کو زه چې څومره خبر یم چې تا بیا ویلي چې زه نور فوټبال هم نکوم. نه سلام اسي، دا خو دا چې ورزش زونې پوره کوم، صحت یې پوره کوم هر وخت. دا نه مې پیدلی چې دلته ډېر رښتیا ده چې صحت دماغ ته او صحت ته ټیلې ته ارامتیا رودي. زه چې کله مازدیګر فوټبال ووایم که د دندې نه روشمه، زه هېڅ احساسوم نه، د ستړیا نه احساسومه. دغه فوټبال د روژې روژه هم چې وي د دولسو بجو کې بیا بېخي زیات خوند کوي. نو په روژه کې عموماً فوټبال مېږ نه کړي، ځکه چې هغه رښتیا سخته ورځ وي. خو مازدیګر کړی شي، ځکه چې که ورځې وړې وي ډېر خلک تمرین کوي.
پاسا سیدی چې ریژه نڅر ته اختر چې بیا ټورنمنټونه شروع کیږي موسم خوي مننه امید ورور چې راغله له موږ سره مو خبرې وکړې تاسو ته لا بریاوې په دې هیله چې تاسو دغه فوټبال له 28 کالو تر سلو کړو سلامت شي تاسو نه ډېره مننه چې د ورزش په اړه خلک سره مرکې کوي دغه غږر سوی د یونکاس کوي چې خلک نیره د دې پوره تشویق شي چې دی ورزش وکړي یا د ورزش نه څه زده کړي چې هغه د صحتي پوره دي سلامت قربان قدرمنو لیدونکو را سره واوسئ غختلتیا به همداسې دوام پیدا کوي بیا هم په خیر راغلی را سره څنګ کې دوه د فوټبال تکړه لوبغاړي را سره دي او د دوی سره به لومړی د دوی له نوم پیل وکړو ستاسو نوم بسم الله الرحمن الرحیم نوم یې عبدالله حکیمي د شهید معلم جان کبان د فوټبال لوبډلې لوبغاړی حکیمي صاحب تاسو کوم رول لوبوئ زه خپله د دفاع کرښې لوبغاړی یم ښه دا یې ډیفینس دی یعنې دفاع کوي ښه نو را سره څنګ کې له بل پوښتنه کوو ستاسو نوم بسم الله الرحمن الرحیم نوم اسماعیل دی د متون بابا لوبډلې ګل ساتونکی ښه اسماعیل وروره کله خو داسې نه دي شوي چې داسې یو بل هغه کوم برید کوونکی لوبغاړی در باندې راغلی وي خپل د ګول ورته پرېښې ویلی دي چې ورته پرېږدی نه نه تر اوسه پورې نه دي شي نه دي شوي ښه او تاسو کوم کله په دفاع کې ډار شوي یاره دفاع کې چې وډار شوي ګول بخوري ګول بخوري دفاع کې باید داسې لوبغاړی ودرېږي چې زیرک وي یعنی قوي وي د خپل ټیم لپاره یو څه کولای شي کار ته ووایې چې څومره وخت کېږي فوټبال وهي یاره تقریبا در پنځلس شپاړس کاله به کېږي زه فوټبال وهم پنځلس شپاړس کاله له لومړۍ څخه همدغه دفاع برخه کې وي د لومړۍ څخه همدغه دفاع کرښه کوم کار ته ووایې دغه ټورنمنټ چې جوړ شوی دی ستاسو لپاره څومره ګټور دی دا خو زموږ لپاره دومره ګټور دی لکه زه چې درته ووایم که نه چې ځوانان نن د غلطو کارونه این سالم لار ته دوی یعنی مونږ را هڅو تر څو دوی د غلط کارو څخه وګرځي او سپورت ته مخه کی تر اوسه پورې څومره لوبې تاسو کړی دي او څومره موبایل لیدي یاره د لوبو خو تقریبا هیڅ د حساب وتلې دي ډېر مونږ کړی دي ټورنمنټ کې خیر دلته خو مونږ یوه لوبه کړې ده هغه مونږ کړې ده ګټلې مو ده ماشاءالله آفرین را سره څنګ کې د نه پوښتنه کوو تاسو څو لوبې کړې دي مونږ لومړی لوبه ده همدا نن به خپل بخت ازمایي کنه خو خدای دې وکړي چې وایي ګټه بس انشاءالله محمد ایو څومره وخت کېږي فوټبال وایي یو نیم کال کېږي یو نیم کال په جریان کې در باندې کومه داسې خطره نه ده تېره شوې د فوټبال ډګر کې نه ده تېره بیخي په تا باندې فوټبال خو ډېره خطرې دي فوټبال ټول خطرې خطرې ده نو داسې خو ټول ژوند خطرې دی خو چې اوس خطره ووایي فوټبال کې خو ښه خطره هغه وه که نه چې یو وخت و دلته مونږ ټورنمنټ جوړ کړی و یعنې تقریبا 2009 کې ما د ستاسو یعنې د میډیا ته زه مخامخ ولاړم دلته چې ټورنمنټ یا خوست د پکتیا لوبه وه ترمنځ چې کله ما مرکه شروع کړه هلته زما باندې فوټبال راغی په دا ځای باندې ولګېدم دا خو نو بیخي جالبه او دا تېره اونۍ کې زه هم داسې د مندوزیو سیمې ته ولاړ وم بیا مې چې کله م له یو چا سره مرکه کوله د والیبال چې راغی زما او د ده په منځ کې هغه کمرامین ولګېده خو زه بچ شوم اوس هم ځکه مې لږ مخکې هلته ورته وویل چې دې خواته بال راګزار نه کړې ښه نو تاسو په آینده کې غواړئ څه وکړئ غواړئ ملي ټیم ته لاړ شئ نه همدغه ځای باندې پاتې کېږئ بس په آینده کې انشاءالله زه آماده یم چې ملي ټیم ته بازم ملي ټیم ته بازئ که نه بس په همدې هیله تاسو څه هدف لرئ د راتلونکي لپاره د دې تر څنګ درس هم وایئ که نه درس شکر دی زه خپله د پوهنتون لپاره یم دیارلس سوه شپږ نوي کال کې هدف مو دی چې خپل ټیم ته کار وکړو د فوټبال برخه کې او هیله مو دا ده چې په وطن کې سوله راشي مننه قربان سوله د هر افغان مې هیله ده په همدې هیله چې دغه هیله مو پوره شي د تاسو دواړو څخه مننه تاسو ته ښه وختونه په دې هیله چې لوبه وګټئ چې کوم یو وي یو نه یې وګټئ او که کوم یو وبایله له خفه کېږئ ما ژوند دی ګټل بایللې مهمه برخه ده راسره واوسېږئ له غرګک څخه غښتلتیا خپرونه ده زه کیوم د کمرې تر شمې رفیق رضا ملتیا کوي
بیا هم هرکلی کوم را سره څنګه کې د فوټبال ټرینر او په عموم کې د دغه ټورنمنټ چې دی دلته بیا لوبڅار دی، یعنی هغه څوک چې د ښه او بد توفیر پکې کوي. ستاسو نوم؟ نوم یې حکمتګور علي ده، د خوست ولایت ماتون خلیسي کلی اوسېدونکی. نو تاسو راته ووایئ چې په ټرنینګ کې ډېر تکړه او که نه لوبڅاری کوي؟ والله خپله دنده مې چې ده ټرلینګ ده، خپله مربی یم، ګلوسروت ډي سي لیسنس لرم، د افغانستان فوټبال فدراسیون ایف سي څخه مې ترلاسه کړي دي، په ښه درجه پرېښ شوی یم. دلته لږ پړس کرانو استاد یم او د ولس کرانو تر اسکرانو پر کار کوم، د خوست ولایت فوټبال فدراسیون ځوانانو کمیټه کار کوم. تاسو اوس دلته پیل حال کنه لوبڅاری؟ او دلته لوبڅاری یم، خو د ضرورت په اساس یم. زما خپله دنده چې ده هغه مربیګری ده، زه مربی یم. د دا سره هغه مسؤلیت دی چې شپیلاکه غاړه کې ورسره وي بغه کوي کنه، اواز پې کوي چې ودرېږه پیل یې کړه. رښتیا په فوټبال کې لوی مسؤلیت چې دا لفري ده، دا قضي هم ده. نو ډېر فوټبال چې خراب شوی د خوست فوټبال یا د افغانستان دا د لفري څخه خرابېږي هم، د لفري څخه جوړېږي هم. کله خو داسې نه دي شوي چې د یو لوبډلې لوبغاړی درته ویلي وو که زمونږ په حق کې چېرته شپېلک ونه پغوې نو بیا به د خوا وګورې؟ والله کېږي، داسې ډېر کېږي چیلنجونه خامخا کېږي، خو داسې ده چې قضي به د چانه ونه ډر شي. خو ډر شوی؟ نه نه، ما تر اوسه دا کې تقریبا دوه هفته کې زه لفري یم، یوه لانجه نه ده کېراغلي، مشکلات نه دي کېراغلي، ځکه زه داسې کوم چې زه خپله فوټبال نه کوم. کله خو داسې نه دي شوي چې ډېر د جذباتو له امله در څخه شپېلک چېرته هېر شوی وي؟ والله هېرېږي، کله کله هېرېږي. بله ورځ یو زیړ کراټ و، یو نفر کراټ و، ما چې کراټ کړتو جوب کې مې کراټ نه و. بیا دې څه وکړل؟ بیا وګرځېدی؟ بیا خپل غلی شوم. په فوټبال کې وایي چې کوم شی نه بېږي به غلی کېږي. بیا غلی دغه زیړ کراټ ولې ورکول کېږي؟ دا د فاول په اساس ورکول کېږي، چې کله چې یو نفر شدید فاول وکړي دې په خاطر چې دی خپلې غلطۍ ته متوجه شي دا فاول کراټ ورکول کېږي. په فوټبال کې تر ټولو خوند چې کوي سور کراټ خوند کوي، البته د هغې ټیم لپاره چې مقابل هغه خو د اخراج کړه کړه سور کراټ وروسته بیا روان به تماشې ته. کله خو داسې نه دي شوي چې چاته دې د سور کراټ ورکوو، داسې ښه په زیګوي کتلی وي تا ویلي وي چې خاصانه مونه غلطي وشوه؟ نه کړې مې نه دي، خو لیدلې مې دي. د برازیلای یو ښه فوټبال د رونالډینو نه مې کېدې ته یو لوبسار و زیړ کراټ ورکړه، هغه ورسور شو. بیا کټ کېدو هم نه، دا خو قانون داسې ده چې یو چې پاول ورکړي یا کراټ ورکړي بیا کټ کېږي نه. بیا هغه رونالډینو خندل هم بیا روان و ولا چې او کراته وایي دغه فوټبال کې چې زه تر ډېره پکې ګنګس کېږم، دا آف سایډ څه ته وایي؟ آف سایډ خو داسې ده چې آف سایډ خو څو رقمه تعریف کېږي. کله چې د نفر نه ته یو مثال یا لاس دې بیرون وي، یا اصطلاح چې یا د خفا بیرون وي یا د خپله بیرون ولاړ، دې ته آف سایډ ویل کېږي. خو دا اکثره د للمینانو د دوره کمیټې مسؤلیت ده، دا کې زه ډېر معلومات نه لرم ځکه زه ټرنر یم. ما نه کاشکې مرکه مو دغه په اړه دي. نه هغه مو ستونزه نشته، هغه به بیا پیدا کړو که پیدا مو کړو. په کرکټ کې خو درې لوبڅاران وي، یو د لیکې لوبڅار چې ورته وایي، یو ویکټ لوبڅار وي، او یو چې وي تړ اپڅار وي، تړ امپایر. په فوټبال کې څو لوبڅاران؟ په فوټبال کې اوس په وخت کې په اوسنۍ نړۍ کې پنځه لوبڅاران وي، چې یو لالمین ده، یو بل لالمین ده، یو مانز لیفری ده، یو چرمی حاکم ده، یو جی ټی وی لوبڅار ده چې هغه اوس نور مستر شوی ده. نو پنځه لوبڅاران وي. او که د کرکټ لوبڅار وګورو هغه خو پر ځای ولاړ وي کنه، تاسو خو ورسره تختئ، تاسو خو نه دي شوي چې کله تاسو غورځېدلي وي؟ غورځېږي ډېر. یوه ورځ مې په ډاب کې ځلې پرې وم، په بوټ کې مې خپه خښ په ډېر سخت ولوېدم، ډېر تقریبا یوه هفته مې بیا د وجود درد کولو. به تا ویلي وي چې لوبڅاري ورکه کېدو مې ورکه؟ نه، داسې دا زموږ مسلک ده. زه اوس په دې مسلک کې بلد شوی یم، تقریبا اوس بي لیسنس ته کندید شوی یم، دېنه بیا اے لیسنس ته، دېنه بیا په فکر کوم جاپان کې ده. جاپان کې بیا موږ ته بل لیسنس راکړي چې انشاءالله سفر بیا جاپان ته لرو. همدې له چې داسې ځای ته ورسېږي چې مونږ ټول افغانان په تا باندې فخر وکړو، په وروستیو کې به د ځوانانو ته د یو ورزشکار او یو لوبڅار په حیث پیغام څه وي؟ پیغام مې دا چې دوی باید اول سر کې انګلیسي زده کړي، ځکه په فوټبال کې تقریبا پنځه اویا فیصده نصب انګلیسي ده. افغانستان ټیم قطر ته تللی غلته انګلیسي نه وزده دي هلکانو، یو ترجمانو بیا سره باز شول، هغه لوبه یو بیل افغانستان ټیم انګلیسي ډېره مهمه ده. نو خواهش مې دغه ده چې دوی باید درس وي، سره سره ښه تمرین وکړي، یو داسې ټرنر نه تمرین زده کړي چې ښه ټرنر وي، په فزیک کې، په تخنیک کې، په تکتیک کې، په سیستم کې، په سیاست کې باید معلومات ولري، نه داسې چې په خپل سر تمرین ورکړي. مننه قربان، تاسو ته ښه وخت ژوند اوسه. تشکر.
د غرکک تلویزیون د غختلتیا ورزشی خپرونه کې درمنو لیدونکو بیا په خیر راغله. له لوبغاړو د خپته راغلو دلته نندرچان ناستی له د سره خبرې کو. نوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زه آصف رحمان نمیگم. ښه آصف رحمان ورور، څنګه راغلی دی خواته؟ ولا خو فوټبال تماشې ته راغلی یو، فوټبالران یو، بزور کې وختري ناممکن دی ورزشکار لپاره. چیر کله مازیګرانه دی فوټبال په دامي خېسته همدغه څه ده. څوم تاسو خپل فوټبال وهي کنه؟ یاره دویش درویش کال فوټبال ولای ده. ما وچ کوای چې دویش درویش کال کیږي چې پری خایم. نه نه، دویش درویش کال کیږي چې فوټبال می ولای ده. اوس هم د سې کم کم فوټبال وایو. ښه، په فوټبال کې تاسو کوم رول ډیر خواندر کوي؟ ولا مت خپل مرکزی رول ډیر خواندر کوي. سنټر سنټر. ښه، تاسو څنګه؟ شکر زما تاسو ښه یاست. دوی خپل چای را ته چی کی خارزا صاحب او زموږ له خبرو خوند اخلي کنه؟ که خوند نه ترې اخلي. ته دا راته ووایه چې دا رقم لوبې د ځوانانو لپاره څومره مهمې دي؟ دا رقم ته لوبې ځوانانو لپاره که څوک غواړي په رښتینې زموږ امیر دی یا فدراسیون مشر دی چې عبدالفتاح واکمن دی، فدراسیون دی، دې واجبه دی چې فوټبال په صحیح طریقه سره وچلوي. دا کومه طریقه چې اوس خلک فوټبال وایي دا ډیره نواقص لري. لکه څه ډول؟ په دغه رقم ته نه فوټبال پرمختګ کړي او نه یې دغه نه څوک خوند خولي. او دوی ته څه کول پکار دي چې به وکړي؟ ځکه تاسو ته خو پته لګیږي نو موږ ته خو فقط موږ وایي چې شوټ دی دا یا ګل کفاري ده که ګل سطه ده ورته وایي کنه څه دوی به یې دوکي؟ ګوره ده، تاسو جرنالیزم چې دا د ټولنې روح دی کنه، په اصطلاح تاسو په اصطلاح دی ټولنه روح دی، دا باید تاسو هر چیرې لاړ شي چې کومه نیمګړتیا وي، سالمه نیمګړتیا وي، دا یې خلکو غوږو ته ورسوي. دا اوس 15 ځایه ټورنمنټونه شروع دی. دا یې فوټبال په اصولو کې هیڅ ناممکنه ده چې په 15 ځایه کې ټورنمنټ شروع وي او دا یوازې فوټبال ته ګټه نه، تخریب دی. دا یعنی دغه ډله ډله شو کنه؟ دا ستاسو انداز دی چې کله چیرته ټول په یو ځای وای تماشام بم زیاته وای لوبې بم جذابې وای او مخه هم داده کنه؟ دا څه دی چې د کرکټ ټیم چې دی د افغانستان دی فوټبال نه ډیر رسته وتلی ده کنه؟ خو چیرته چې ټورنمنټ جوړ وي د اصول نه څوک پښتنه وکړي دا په یوازې کې امر ورکولای کیږي ټورنمنټ په یوازې کې چلول کیږي. دا هر میدانو کې نه وي ځکه چې د تماشا مختلف زی ته لوړ شي. رښتیا ده، بالکل داس دی. هم داس تاسو نوم څه دی ګرانه؟ ما نوم خو سردار ولی ده. سردار ولی ورور، تاسو څنګه راغلی؟ بس د فوټبال شوق مو راغلو، اوس دغه د میچ نشته. میچ خو شته دی، خو هغه کوم میچ چې دوی په پلان کې و هماغه کینسل شو، خو بل خو شروع شو. او کنه ټیم یو راشي بل نه وي. خو دغه ستونزه رښتیا ده، د مخکې همدې ته اشاره وکړه چې که چیرته داسې وایي چې یو ټورنمنټ جوړېدی به دا ستونزه نه وای. ستاسو په اند بیا هم که چیرته د یو ټورنمنټ جوړ شي کنه، دا به ستاسو دپاره زموږ دپاره او په عموم کې د ټولو ځوانانو دپاره څومره د خوند ډکې لوبې به وي؟ فوټبال خو تاسو ته خپله بهتر پته دی ځکه چې کار کوي په دا رشته کې چې کار کوي اتمن پیېږئ. فوټبال چې دی د ټولو ورزشو بادشاه دی. یوازینی علت دغه دی چې د مواد مخدر په خوست کې زیات شو. خلک په کلي کې لایا دي چې هر څه مواد مخدر. که چیرته ټورنمنټونه وي، تماشا وي، دای په فوټبال وایي خلکو خوند ته نه وخلي، کدای شي چې دای رجوع کړي. بالکل مننه آصف رحمان ورور چې راغلی له موږ سره خبرې وکړې. تاسو مننه، تاسو نه مننه، خو دا خبره زه بیا تکراروم چې دای تاسو فرضیه ده ځکه چې تاسو خو سوال یې. دا کوشش وکړه چې په هر کلو بنډو کې وګرځي د ټورنمنټونه او دغه رئیس چې دی د رئیس سره دا مرکه وکړه چې دا 15 ځای ټورنمنټونه دي. دا خو ټول ډول د تقسیم کړی ده، یوزې کړی ده، نه دی تقسیم کړی دی، بنیاد یې پیدا کړي. بالکل، موږ به له رئیس به فتح واکمن سره هم خبرې کوو. په اوس وخت کې له تاسو خدای پامني اخلو، تاسو ته ښه وخت. تاسو ته ښه ورځ ژوندی ده. د غرکک تلویزیون د غختلتیا ورزشی خپرونه کې درمنو لیدونکو دا و د دیونه د غختلتیا خبرونه چې ما کوم کې یومي درته د خوست نړیوال لوبغالي په فوټبال سټډیوم کې در وړاندې کړه. تر بیا ما کوم کې یومي او د کمرې تر شا رفیق رضا ته خدای پامنیره کې ښه وختونه او ښه ونې ولرئ.